السلام علیکم ویورز ویورز جیم ستاسو ٹیچر ستاسو مرگرے سلمان شال ویورز نن با زوتا وستا دا ٹیچ کو ما چی مونگ با دا ایم ایس ایکسل ڈیٹا پا ایم ایس ورلڈ کی سنگا لنکو مطلب داری چی دی ما پا ایم ایس ورلڈ کی پا ایم ایس ایکسل کی ما سے لکل کری دی او دا لکل جو کاپی کو ما او زویم چې دا لیکل چې دی دا ایم ایس ایکسل دا فایل زو دا ایم ایس ورلد دا ډاکومنټ سره لینک کول غواړم دا مونږه څنګه لینک کو نو د دې لپاره ډېر اسان طریقه ده آی هوپ چې تاسو به ډېر په اسانه باندې زده کړئ او تاسو به ډېر خوښ شئ ښه جی نو فرسټ اف آل تاسو به دلته کې راشئ زمونږ چې کوم دا ایریا دا په کوم کې چې مونږ ډیټا انټر کړی دا تاسو به دا ایریا سلیکټ کړئ دا ایریا سلیکټ شوه بیا به تاسو دا ایریا کاپی کړئ را بشه کاپی تا تاسو به دا ایریا کاپی کړئ بیا به راشه واپس زموږ سره د ایم ایس ورلد ډاکومنټ تاسو به دا ایم ایس ورلد ډاکومنټ ته راشئ او دلته کې به تاسو دا ایریا پیسټ کړئ زموږ چې کوم ټیکسټ کاپی کرے ہو اب دل دکی مونگا پیسٹ کو تو مونگا ٹیکس دل دکی پیسٹ سلو بس دیکھو تا سو گو ریویورز دیکھو زمونگ سرا درے ٹیبل پر یو سائٹ کی پر ایک کارنر کی زمونگ سرا یو ورکوٹ ایک انتی کی باکس رازی تا سو تو زوم کو ما نو گو ری جی تا سو پرے بانی کلک کے نمونگ سرا بیو باکس کو لاؤشی پر ایک باکس کی زمونگ سرا یو آپشن دے keep source formatting and link to excel tas bada check on kai wasra sai wapas ms excel ta khaji no go reviewers munga chwas padi ki ka modification ko mung pe ki silical add ko ya silical delete ko no aga likal chikam di da likal ba pa ms word ki pa khpala bandi update ki gi ka mung pa ms excel ki silical add ko نو پاور کې به هغه لیکل ایډ کیږي کوم په دې کې سه لیکل ډیلیټ کو نو هغه پاور کې ډیلیټ کیږي صحیح ده نو په دې طریقه باندې کوم دې مونږه د ایکسل فایل دا ایم ایس ورلد ډاکومنټ سره لینک کولې شو ها د پوزرا له ما د پوزرا مونږ سره نیم دې علي نو په دې علي چې کوم باکس ته په دې کې ما اولی کلو عدنان صحیح ده دل دیگه ما ادنانو لیکلو وز درا لما ایم ایس ایکسل تا تاسو گو ریوی ورس دا ادنان چی کم دے دل دیگه پا خپلا باندی اپ ڈیٹ شوی دے موڈیفائی شوی دے دل دیگه وقتی راغلے ہو آئی تنک علی او وز را دے ادنان صحیح را مونگ چی بدی کی سو ہم موڈیفائی کو سو ہم سے لیکل ایٹ کو یا لیکل ڈیلیٹ کو کنا نغبہ پدی کی پا خپلا باندی اٹومیٹیکلی اپلائی کی گی خواہ ویورز دا خو یو سره یو دیس طریقه وا دا چې کوم دی دا لینک پونګ په بل طریقه باندې هم جوړولې شو زویم چې دا سبله سره طریقه استعمالي چې هم چې مونږ هغه طریقه فالو کو او په هغه طریقه باندې مونږ دا ایکسل ټیکسټ په ایم ایس ورلد کې لینک کو نو بالکل ګورای یو ځل بیا د فرزور علماء دا ایریا ما سلیکټ کړه دا ما کاپی کړه دا کاپی لپاره موږ شارټ کټ کی استعمالو کنټرول سی دلته کې زرا له ما یو نه وی ډاکومنټ را واغستلو خجی اوس دې خو زموږ سره دې پیسټ تاسو کله پیسټ راځي کنه په پیسټ کې زموږ سره ورکوټ باندې کې ډایلاګ باکس دی تاسو بدا ډایلاګ باکس کلک کړئ دغه زموږ سره یو آپشن دی پیسټ سپیشل تاسو به پیسټ سپیشل کلک کړئ بیا براشه دي کې زموږ سره دی پیسټ لینک دا زموږ سره لینک ته کنا نو موږ بس چوز کو موږ به چوز کو پیسټ لینک او په دې کې زموږ سره دی مایکروسافټ آفس ایکسل ورکشیټ آبجیکټ دا به موږ سلیکټ کو او دلته کې براشو موږ به اوکے پریس کو اوکے بمونگا پریس کو نو گو ریوی ورس زمونگ سرا زمونگ چکم ٹیکسٹو دا ایم ایس ایکسل آگا آگا پا ایم ایس ورڈ کی پخ پلا باندی دل دیکی را گئی
وس چې موږ پاره کې سلیکل کو نو با په دې کې پخپل باندې موډیفای کیږي ها ویورز وس جو ما چې د دې ایم ایس ورډ په ترو باندې زو ایم ایس ایکسل ایم ایس ایکسل تا تل غواړم زویم چې دې ستریقه شته چې زو هغه طریقې اپلای کوم او چې زو د دې ایم ایس ورډ را زولار شوا ایم ایس ایکسل تا نو بالکل تاسو بدلته کې راشي زمون چې کوم ټیبل لې کوم مونږ کوم ایریا سلیکټ کړل تاسو په پدې باندې ډبل کلیک کړئ نو ګورې وی ورس تاسو بیا اتوماتیکلی ایم ایس ایکسل تا بوزي بیا وته ګورئ ا دې حضور علماء واپس ډاکومنټ پدې باندې تاسو بیا ډبل کلیک کړئ دا مونږ واپس اتوماتیکلی ایم ایس ایکسل تا بوزي نو وی ورس دا زمون سره ننانے کلاس آئی ہوپ چې تاسو به خوښ شوي تاسو ته په کوم ځای کې مسئلې تاسو په کوم ځای کې نه پوهیږئ نو تاسو کائنډلی په کمنټ کې خپل کوېسچن لیکلی شئ دا ویډیو تاسو خوښ شوه او که نه دا هم تاسو موږ ته په کمنټ کې ویلی شئ خوشحاله اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ